الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ترحم صلاة والسلام رستا نن شبغم درس دي تصادف أو مادي دي أزليت پوچا نظريا تشتيكيه د کائناتو د پیدایښت په حق لدری فرضی دی د تصادف په اساس خود به خودی د کائناتو رامنځته کېدل بی خالقه بی تدبیره دویم دا چې په خپل خپل ځان ته شتون ورکول چې دغو کائناتو په خپل ځان ته شتون ورکړی دی او دریم دا چې د یو خالق لخوا چې لامثاله کامل ذات دی او د کاملو صفاتو خاوند دی دغه کائنات رامنځته شوي دي دو لومړی فرضیه خو په هیڅ علمی حقیقت ولاړې نه دي ځکه هر مخلوق خالق او هر مصنوع صانع غواړي همدارنګه په تصادف کې نظم و انضباط نه وي بلکې بې نظمي دغه دقیق پیچلی نظام د تصادف په بنسټ نه بلکې د علم په اساس رامنځته شوی د شلمې پیړۍ تر پایله ساینس پوهان د نیوټن او د دکارت په نظریاتو متکي وو کائنات و فضای ساکنه بی نهایت و ازلی ګڼله باور درلود چې د مادې خپرې ذرې لا ازله په فضا کې د تکامل په حال کې دي د همدغو پوچو ناسمو نظریاتو په نتیجه کې ماټریالستانو کمونستانو ماده په شعور مقدمه وګڼله او ویلې چې دا ماده چې ده خالق ده او دا ماده په خپله رامنځته شوې تصادفاً مګر د کایناتو دقیق نظام ماده پال وګړي دې ته اړ کړي دي چې د کایناتو په ستر ځواک اعتراف وکړي دوی دغه ستر ځواک د طبیعت په نوم یادوي کله چې له دې نه د کایناتو د اسرارو په هکله پوښتنه وسي نو آریان ولاړي او وایي موږ طبیعت پیدا کړي د کارل مارکس او انګلس په څیر اشخاص چې ساینس پوهان هم نه وو دغه نظریات یې د خپلې مدعا د اثبات لپاره په کارول او باوري ول چې دغه کائنات هیڅ خالق نه لري ماده په خپله ازلي او ابدي ده د کائناتو شتون یې تصادفي باله او ویل به یې چې موږ طبیعت پیدا کړي یو له هیڅ نه پیدا یو ژوند مو بې هدفه ده او د هیڅ په لوري درومه نو ژوند مساوي کېږي هیڅ مساوي پوچ او مساوي هیڅ اوس طبیعت څه ته وایي خانو طبیعت څه شی دی طبیعت خو همدغه محسوسه نړۍ ده لکه لمر سپوږمۍ ستوري ونې کاڼې بوټي هواګانې حیوانات اوبه سمندرونه او داسې نور مادهپال وګړي په دې باوري دي چې انسان د کیمیاوي تعاملاتو په نتیجه کې منځته راغلی دی او دغه تعاملات په تصادفي ډول سرته رسېدلي دي موږ به په دغه بحث کې د طبیعت او انسان تر منځ مقایسه وړاندې کړو او هم به د دغه پوچ فکر په اساسي لاملونو بحث وکړو بیا به د نیوټني او د کارتي فلسفې په نیمګړتیاو د کایناتو د پیدایښت په هکله د نوو ساینسي نظریاتو او قرآن تر منځ توافق ته اشاره وکړو او په پای کې به په معقولو دلایلو د تصادف په پوچ او غیر منطقي نظریې د رد دلایل وړاندې کړو د طبیعت او انسان مقایسه نو که طبیعت خالق سی او انسان مخلوق سی نو طبیعت خو له محسوسو کایناتو نه عبارت ده د ماټریالستانو کمونستانو معبود طبیعت نه عقل لري نه اراده لري نه پوهه لري او نه علم لري انسان عقل لري طبیعت عقل نه لري انسان علم لري طبیعت علم نه لري انسان اراده لري طبیعت اراده نه لري انسان غوګونه لري طبیعت غوګونه نه لري انسان سترګې لري طبیعت سترګې نه لري انسان احساسات لري مګر طبیعت احساسات نه لري طبیعت د انسان په خدمت کې دی ساینس پوهان طبیعت د څلورو شیانو څخه جوړ بولي اوبه هوا خاوره چې نباتات ورته خلاټو کېږي اور چې انسان یې د تودوخې لپاره په کار راولي الله تعالی طبیعت انسان ته تابع ګرځولی دی په تیر تاریخ کې د یو بتپال د هدایت لامل د بت په سر د ګیدلې میتازه کولو هلته چې په خپل شعر کې ویل آیا هغه څوک رښتینی معبود کېدی شي چې په سر یې ګیدلې میتازه وکړي بې شکه هغه څوک ذلیل او خوار ده چې په سر یې ګیدلې میتازه کړي حقیقت دا ده چې د ملحدینو مادهپالو زړونه لاندې دي ایا عقل ته دا خبره د منلو ول ده چې کایناتو ته د ړوند او کوڼ طبیعت شتون ورکړي هیڅ یو عاقل انسان ته دغسې بې ځایه له خرافاتو ډکې خبرې د قبول ول نه دي پر دې اساس ماټریالستان له جاهلو بتپالو بتر دي ځکه چې دوی د مادې هرې ذرې ته د یو لوهیت مقام ورکوي لمر سپوږمۍ ستوري ځمکه معدنونه نباتات او حیوانات د انسان د ګټې لپاره پیدا شوي دي قرآن دغه مطلب ته د اشارې په ترڅ کې داسې فرمایي الم تروا
أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. د دې آیات معنا دا ده، آیا تاسې نه وینئ چې الله د اسمانونو ځمکو ټول شیان ستاسې لپاره مسخر کړي دي او خپل کاره ښکاره او پټ نعمتونه یې پر تاسې تمام کړي دي؟ خو حال دا ده چې له انسانانو څخه ځینې خلک دي چې د الله په باب ځینې د الله په باب شخړې کوي بې له دې چې له هغوی سره څه علمي یا هدایت یا کوم روښنایي ښودونکی کتاب. د دغې نظریې د رامنځته کېدو عوامل څه و چې کمونستان په دې معتقد دي چې موږ طبیعت پیدا کړی؟ د دې علتونه څه دي؟ د دې لامل څه ده؟ د دغه پوچ فکر د رامنځته کېدو عوامل او اسباب چې په اروپایي ټولنه کې د الحاد او لادین مسلک په خپرېدا کې مرسته وکړه مهمې په لاندې توګه دي. د کلیسا د دیني رهبرانو ظلم په اروپا کې د کلیسا دینی رهبرانو په سخت ظلم لاس پورې کړ، دین یې تحریف کړ، په غیر معقول شکل باندې به خپل فکر او نظر په خلکو تحمیله او ورته به دینی رنګ ورکاو، خلکو ته به ګناهونه بخل او د جنت چکسونه به ورکول. یو سړي به ګناه وکړه، او به ویل چې ما ګناه کړې ده، نو پاپ به ورته ویل چې دغه نه روپۍ راوړه. په فرانسه کې د فرانسې د انقلاب په مهال 1300 لوی بنګلې دا د پاپان وې. په فرانس کې زیاتره ځمکه د اروپا د مذهبي مشران وې چې له خلکو نه د جنت په ټیکټونو کې اخیستې وې. په مسیحیت کې بتپالنه او شرک رانوتل، د کلیسا او عصري پوهانو ترمنځ ټکر، پاپانو 300,000 د ساينس علما د خاورو لاندې کړي دي او دی وزلې دي. د ډېر سو زرو علماو په باب ویلو چې دی وینه باید په ځمکه توی نسی. شهوت پالنه او لدینی او شرعي قویدو څخه پرت آزاد ژوند سره د خلکو مینه. نو نړۍ د الحادي تصور په تیارو کې، الحادي نړۍ لید ماده پرستانه تصور ده چې د الله وجود نفی کوي او ژوند به هدفه ګڼي، ژوند د دنیا تر ژوند پورې محدود ګڼي او انسان غیر مسؤل بولي. دغه طرز فکر د نړۍ وجود د تصادف په مسل ګڼي. لنډه دا چې د ماټریالیزم فلسفه دا ده چې له هیڅ نه پیدا یم، ژوند مې پوچ او بې هدفه او د هیڅ په لور یزم. نو ژوند مساوي کېږي، هیڅ مساوي پوچ او مساوي هیڅ. انې معنا دا ده چې کله د انسان ملسی د هیڅ په لوري ځي او بیا سوال ځواب نسته. د کائناتو حدوث د نوي ساينس او قران پر وړاندې په شلمه پیړۍ کې بشریت د ستر علمي بدلون شاهد و. کمونستان چې د اسمان ځمکه لمر سپوږمۍ ازلي بلي وایي چې تل و او تل به ای. په شلمه پیړۍ کې بشریت د ستر علمي بدلون شاهد و. د ځمکې فضا او انسان په اړه ژورې څېړنې وشوې چې تر دې وړاندې چا تصور نشو کولی. د غلو جملې څخه یوه د بیګ بانګ نظریه ده، بله د عالم د ساري او مسلسل پراخېدو په اړه، او دریمه د بلیک هول په نوم یادیږي. داسې لوی ستوري وموندل سول چې د جاذبې قوه دومره زیاته ده چې نورو څخه نسي وتلی. د لومړۍ نظریې په باب اوسني ساینس پوهان وایي چې دغه عالم د سترې چاودنې په ترڅ کې را پیدا شوی. کون نه و، هیڅ نه و، خو د سترې چاودنې په اساس دا کون رامنځته شو. اسمانونه ځمکه سره نښتي او یو وړه کتله وه چې لویه چاودنه وشوه، بیا وروسته عناصر مرکبات پیدا شو. دغه نظریه په تخمینونو ولاړه نه ده. د دې لپاره په 2001 کال د اروپا ډیر محققین راغونډ شول او په فرانسه کې د همدغې نظریې په بنسټ د یوه عملي تجربې کار پیل کړ. په یو تونل کې چې نږدې 30 کیلومتره و، داسې نسبي شرایط برابر کړل چې د بیګ باګ هغې چاودنې ته ورته چاودنه ترسره کړي. د ماده پالو ماټریالستانو کمونستانو نظریاتو افکارو ته په رسمي توګه د پای ټکی کېښودل شو. د ستر انفجار د نظریې تاریخچه، د ستر انفجار د نظریې د کشف افتخار ساینسپوهان ښاغلي ایډوان هوبل امریکایي ساینسپوه ته بخي. هغه په خپل مجهز تلسکوپ سره د کایناتو انبساط په ثبوت ورساو. البته زیات بریالي مشاهدات په 1992 کال د ناسا د ساتلایت په وسیله امریکایي ساینسپوهانو د یو ګروپ په وسیله سرته ورسول. د دغو مشاهداتو نه وروسته ټولو ساینسپوهانو په بشپړ اتفاق سره دغه نظریه ومنله او نړیوالو رسنیو راواخیسته. قرآن او د کائناتو پیدایښت. قرآن عظیم الشان د عالم د پیدایښت په اړه فرمایي: اولم ير الذین کفروا ان السماوات والارض کانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي افلا يؤمنون. د دې آیات ژباړه: آیا هغه کسان چې د پیغمبر د خبرې له منلو نه انکار کړی دی،
غور نکی چې د غټول اسمانونو زمکه یو لبل سره نختی بیا موږ دوی دواړه بیل کړ او لوبونه مو هر شی ژوندی پیدا کړ او آیا هغوی زموږ دغه خلاقیت نه مني دې ستر انفجار د نظری کشف او د انبیا د صورت دیرشم آیات د اسلامي او غیر اسلامي ساینسپوهانو پام ځان ته راواړو اوسني محققین او ساینسپوهان د کایناتو په حق لامغه څه وایي چې څوارلس پیړۍ مخکې قرآن ویلي دي له ستر انفجار نه وروسته د درې دقیقو په جریان کې هایدروجن او هیلیم د عناصرو لویه برخه جوړه کړه دا ځکه چې نن ټول ستوري او لمر د همدغو دوو غازونو د هستوي تعاملاتو په نتیجه کې ځلیږي البته د ستر انفجار نه لږ وروسته بشپړه فضا تشکیل شوه هغه مهال کهکشانونه ستوري سیارې سپوږمکۍ هیڅ یوه سماوي کتله نه وه ټول عناصر چې زیات مقدار یې هایدروجن او هیلیم د ګازي کتلو په بڼه و قرآن هم همدغه مطلب ته د اشارې په ترکیب کې فرمایي ثم استوى الى السماء وهي دخان فقال لها وللارض ائتيا طوعا او كرها قالتا اتينا طائعين د دې آیات معنا دا ده چې بیا هغه د اسمانونو خوا ته متوجه شو چې په هغه وخت کې محض لوګی و هغه اسمان او ځمکې ته وویل موږ ته راشئ که تاسې وغواړئ او که ونه غواړئ دواړو وویل موږ رامنځته شو د فرمان منونکو په توګه د دغې نظریې څرګندونه چې کائنات ساکن نه بلکې د پراختیا په حال کې دي یو لوی انقلاب رامنځته کړ همدغې فلسفي نظریې د قرآن سره مطابقت درلودو هلته چې فرمایي والسماء بنيناها بأيد وإنا لموسعون الله تعالی وایي چې اسمان موږ په خپل قدرت سره جوړ کړی دی او موږ د دې پراخه کوونکي امریکایي نامتو ساینس پوه ایډوان هوبل د خپل مجهز تلسکوپ په وسیله خپل معلومات اعلان کړل او هغه دا چې کائنات د پراختیا په حال کې دي هغه یوه شپه چې اسمان صاف و په خپل مجهز تلسکوپ سره د کهکشانونو ننداره وکړه ګوري چې کهکشانونه یو له بل نه فاصله نیسي همدغه چټک انبساط د فرار د قوې په حیث د کایناتو د لغزش مخه نیولې ده که نه تر اوسه به د کایناتو جاذبه قوې او هستوي قوې پکې سقوط کړی وی قرآن هم داسې فرمایي والسماء رفعها وزع المیزان الله پاک اسمان اوچت کړ او تله یې کېښوده دلته یو طول دی دلته بې طولي نشته او دلته هر څه په مقدار دی موږ په دغه برخه کې د تصادف د پوچې نظریې د رد دلایل وړاندې کړو دلته موږ د کایناتو د دقیق تنظیم په باره کې چې د تصادف د نظریې له منځه وړونکی دی یو څو مثالونه وړاندې کړو د کایناتو منظم نظام د تصادف نظریې ردی هیڅکله کیدای نشي چې په تصادفي ډول په کایناتو کې د دومره کیمیاوي عناصرو له جملې څخه دی د اوبو د جوړښت لپاره دوه اتومه هایدروجن او یو اتوم اکسیجن انتخاب شي په خپله دي یو ځای شي دا کیدای نشي چې په دومره یو سلو اوولس عناصرو کې دي د اوبو لپاره دوه اتومه هایدروجن یو اتوم اکسیجن انتخاب شي پروټین د ژوندیو حجراتو اساسي مرکب دی له پنځو عناصرو څخه جوړښت موندلی کاربن هایدروجن نایتروجن اکسیجن او ګوګل مګر له دې سره سره پروټین کیمیاوي توکی دی چې ژوند پکې شتون نه لري مګر دغه د غیبي ذات د تدبیر نتیجه ده چې له مړو موادو څخه یې ژوندی موجود جوړ کړ چې عقل ورته ایرانیږي نو په تصادفي توګه د دغو موادو جمع کېدل په معینو نسبتونو باندې امکان نه لري د هر نبات او هر حیوان جلا جنیکي جوړښت په علمي توګه د تصادف نظریه ردی هر نبات بیل جین لري او هر حیوان بیل جین لري پوستکی د بدن دفاعي څارونکی ځواک معده په نړۍ کې ستره کارخانه او مغز ستر ټلیفوني سنترال دی د انسان د وجود جوړښت قلب په همدې توګه د دې بدن د هډوکو ساختمان کوپړې مغز او سترګې دا مغلق سیستم دی دا تصادفي نه کیږي د مغز چې دا ستر ټلیفوني سنترال ده چې سل زره میلیونه عصبي تارونه ورته راغلي دي دا کار ناڅاپه د تصادف په اثر نشي کېدی بلکې دا د عالم او خبیر ذات نتیجه ده که د مر شوا د اوسني وخت په نسبت د نیمایي په اندازه لګې وای د ځمکې هر څه به کنګل وای او که زیاتې وای د ځمکې هر څه به ایره شوي وای که په هوا کې د اکسیجن سلنه د 20 په ځای 50 وای نو په یوې برېښنایي جټکې سره به ټول ځنګلونه سوځېدل که په هوا کې د اکسیجن اندازه لس وای د ځمکې په مخ به انساني تمدن نه وای که باران نه وای ځمکه به وچه صحرا وای که بادونه او سمندرونه او سیندونه نه وای نو په ځمکه کې به ژوند نه وای که اوبه تبخیر کېدی او فرار یې کولی او له هوا نه سپکې وای نو ژوند به له سره شتون نه درلود
کچری د اتم الکترونونه له پروتونونو سره په واسطه په منځ کې فاصله نه وي نو د زمکه کوره به دی به هغه په اندازه وي کله ناسور یو ته بل سره په واسطونه کولای نو نه به خاور و نه به اوبه نه به ونه نه بوټي نه حیوانات نه باته کچری د زمکه په مخ غرونو شتون درلود نو زمکه به خوره وره شي وي غرونو زمکه د میخونو په څیر راټینګه کړی ده که د ځمکې محوري حرکت په شپه ورځ کې څلوېښت ساعته نه وای یا زیاته وه یا کم وه ژوند به ممکن نه و که د هوا لوړوالی له اوسنۍ اندازې څخه ټیټ وی د میلیونونو په شمېر کې هغه شهابونه چې په خارجي هوا کې له منځه ځي یو برخه به یې د ځمکې له کورې سره ټکر کېدی او د سوځېدو وړ څیزونه به یې لمبه کول که لمر خپلې نیمایي هغه شعا چې لري له لاسه ورکړي موږ به ټول یخه کنګل شو او کدی موجوده شوا د نیمایی په اندازه پرې زیاته شي موږ به ټول له حرارته په ایرو بدل شو که شپه لس ځله له خپلې اوسنۍ اندازې نه اوږده وای نو د اوړي سره لمر به د ځمکې د مخ ټول نباتات سوځول د شپې لخوا به ټول نباتات کنګل او مجمد وای که د سمندرونو اوبه خوږې وای ټوله نړۍ به بدبویي په سر اخیستې وای او د ځمکې مخ به په ژوند به هلته د ځمکې په مخ ناممکن و ځکه همدغه د دریابونو مالګه ده چې د اوبو د خرابېدو بدبویي مخه نیسي او که کلورین له سوډیم سره نه یوځای کېدلی مالګه به منځ ته نه وه راغلې که مالګه نه وای ژوند به نه و که د جاذبې قوانین نه وای نو د ذراتو اجزا به سره یوځای سوي نه وای که ځمکه د عطارد د کورې غوندې وای چې یوازې یو طرف لمر ته وای نو په دغه صورت کې به چا ژوند کولای شوای که چېرته ځمکه د لمر په اندازه ولی وای د جاذبې قوه 150 برابره لوړېده په دغه صورت کې بیا په ځمکه کې په هیڅ صورت د ژوند شرایط نه برابرېدل که چېرې په اوبو کې اکسیجن نه وای ټول بحري حیوانات به تشنه سوي وای مګر حکیم ذات په اوبو کې د خپلو مخلوقاتو د ژوند وسایل برابر کړی دا کار یې موږ ته څرګندوي چې دغه کائنات د تصادف په بنسټ نه بلکې د یو مدبر ذات د ارادې په اساس رامنځته شوي دي که نباتاتو کاربن ډای اکساید نه اخیستلی په اکسیجن نه بدلولی نو ټوله فضا به ککړه شوې او د تنفس مجال به انسان ته نه ورکول کېدی مګر د کایناتو حکیم څښتن نباتاتو ته دنده سپارلې تر څو هغه هوا چې انسان یې تنفس کوي او په کاربن ډای اکساید یې بدلوي په اکسیجن تبدیل کړي نو د پورتنیو دلایلو له مخې د تصادف نظریه باطله او مردوده ده د اتوم جوړښت د تصادف نظریې نه فقهي اتوم یو ماده ده چې د ډیرو کوچنیو ذراتو څخه د اتوم په نوم جوړه شوې ده چې په ډیرو لویو مایکروسکوپونو یې هم نشو لیدلی نو ماته ووایاست چې آیا دا ټول شیان د یو پلان اندازې شامل تقدیر په بنسټ رامنځته شوي نه دي بلکې دي د درس لنډیز د شلمې پیړۍ تر پایله ساینس پوهان د نیوټن او د دکات په نظریاتو متکي وو کائنات ازلي بلل همدغه ناسمې نظریې د مارکس او انګلس په څېر اشخاصو ته چې ساینس پوهان هم نه ول د خپلې مدعا د اثبات دلایل په لاس ورکړ څرګنده یې کړه چې ماده تل ده او تل به وي کائنات هیڅ خالق نه لري موږ طبیعت پیدا کړي انسان د کیمیاوي تعاملاتو په نتیجه کې رامنځته شوی او د بیزو له نسله ده دغه ټول تعاملات په تصادفي ډول په خپله رامنځته شوي د ژوند هدف خوراک څښاک او د شهوت پوره کول دي دوباره ژوندون له سره شتون نه لري د تصادف د نظریې د رامنځته کېدو لامل په اروپا کې د کلیسا دیني رهبرانو ظلم د دین تحریف او بدلون خپلو نظریاتو افکارو ته دیني رنګ ورکول خلکو ته ګناهونه بخل او د جنت ټکټونه ورکول په مسیحیت کې شرک او بتپالنه رانوتل د کلیسا او عصري علومو د پوهانو ته منټکر شهوت پالنې او آزاد ژوند سره مینه له شرعي قیوداتو ازادي او داسې نور شیان نړۍ د الحادي تصور په تیارو کې دا ده چې ماټریالستان د الله تعالی له وجود نه انکار کوي او ژوند بې هدفه بولي د دنیا ژوند تصادفي ګڼي لنډه ده چې د ماټریالیزم فلسفه دا ده چې له هیڅ نه پیدا یم ژوند مې بې هدفه او د هیڅ پلوریزم ځکه چې د آخرت حساب و کتاب نه منم نړۍ د اسلامي نړۍ لید په رڼا کې الله تعالی پیدا کړی یم دلته هر څه دغه د حکیمانه کړنو په وسیله سره ته رسیږي د کایناتو په هره ذره کې د قدرت نښې څرګندې دي دلته په کایناتو کې موږ نظم او حکمت په سترګو ګورو هر شی په یوه اندازه په یو معین مقدار رامنځته شوي دي د کایناتو څښتن عالم حکیم او خبیر ذات دی ټول آسماني پیغامونه په معرفت تکلي او ټول ملتونه پیژني ژوند مې د یو ستر هدف لپاره دی دنیوي ساز او سامان مې د ژوند وسایل دي لمرګ وروسته به دوباره یا الله په لوري ورځم نو لنډه ده چې الله پیدا کړی یم ژوند مې د ستر هدف لپاره ده دوباره د خپل څښتن په لوري ورستنېږم د کایناتو د پیدایښت په هکله نوی ساینس او قرآني ارشادات یو شان دي دا ځکه چې قرآن د الله کلام او ساینس د الله فعل ده د الله تعالی د فعل او وینا ته منتکر نه وي په شلمه پیړۍ کې بشریت د ستر بدلون عملی شاهد و د ځمکې فضا او انسان په اړه
جوړې څېړنې وشوې چې وایي د بیگ باګ او بل د عالم د ساري پراختیا او دریمه د بلیک هول په نامه یاده شوه. اوسنیو محققینو د کائناتو په هکله هماغه څه ویلي دي چې څوارلس پیړۍ مخکې قرآن ویلي وو. په آخر کې پوښتنې وړاندې کوو. د تصادف نظریه لنډه شرحه کوي، د طبیعت او انسان ترمنځ لنډه مقایسه ذکر کوي. په اروپا کې د دغې پوچې نظریې د رامنځته کېدو اسباب څه وو؟ نړۍ د الحادي تصورف په تیارو کې څه ده؟ نړۍ د اسلامي نړۍ په رڼا کې څه ده؟ د کایناتو د پیدایښت په هکله د نوي ساینس او قرآن ارشادات څه دي؟ د تصادف د پوچې نظریې د رد دلایل ووایاست. په همدې اکتفا کو. سبحانک اللهم وبحمدک، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرک واتوب الیک.